Welcome G, welcome to Marwat Village Food and Life. Chirange told Shayo inshallah Chishabayo Allah Mashula Rashalo Wadanan Paiso Halal Rizq Chidupso. A Daugurda Maha Tora Kadaida Sexual Spinagra, Tora Taurai Mujwala. Awal me gaze Pasianko Be Chisha Garmasla Bemidal to use steel glass Sara, da Gunda Dasi, this are me bedau graula. Uzdur Klisa Fasta Shata Sudas Prikoko. Tas Zara Kadaina Vekra Mashallah. او داسې نن په بیف کړای مټن کړای بجای بیف دا بیف می بویل کړایا غټه وشه بیف مطلب غټه وشه داسې می اول وخوټاله ځکه چې ما زوان چې شایرو پوخي او دا می ډایرکټ اوس آیل ول ته واچول بیا یې کنه بعد هغه خوټول یې وشه او دا بوس لشکي فرای کو دی غړو چې تیز آنچ بس دا نور اوس کړای شه سو کدا اصل پختن وشي تاسو ډایرکټ راچوای سو خو بیا وشه کلکای او مټن ونه اول مې ویل چې په نه په پېژې مټن وای بیا ما ویل نه دا مې راچولا وژه لشکې مې وژه ورته وټکوله او دا مې راچوله ډایرکټ خوړو بعد اول پړي خوشه او بیا وژه ښه اوږه او دا به اوس ټماټر راچو بس مالګه اوس په بیا ډکنه پرېږدو چې د ټماټر پاسته سي بس سیمپل دوره اسانه ده مالګه بس داسې چې مزدار میکس لا اوس په دا ډکنه پچېږدو کوکر والا مې پچېشله دوره دا وګورو لږ ور بعد 5 منټ بعد دا ټماټر پاسته سندي اوس په دا پټوکي چې دی د پاس ول دا ټماټر پاسته سندي دا باندې درې دا کړای چې بیا اسې نه کېږي مکس کېږي اوس په لري خو دا وګورو دا څکلي خپلونه لري کېږي ښه دې فکر مو کو چې چورو د غټ ټماټر وچولای دوره غټ پټوکی او دا به شکلي سره مکس کو چې مکسي به دا داسې کښلي اشته او ته وګورو دا مې نه لري کړل او دا مزدار چاست داسې کښلي لږ به تیز آنچ باندې اوس پخو بس ته کړای ډن سیمپل اسانه کړای ده مختای ده روان دي شو خوندونه به په واخلو دا وګورو کښلي لکه مزداره چستی کړای د ښکاری کا یونیورسيټي کا کچاواله دا وګورو دا اوس ټماټر به مرچ په راچه داس پاس نری مې کټ دي ترخانه دي دا لشکي اوا چیزی از پیزما وشته دی روال سرم برش پاتال لرش په واچول لشکي لاغونده ډیر نه دا 1 کیلو واچوه او دا افون اینڈ فاینل لوک ماشاءالله زبردست تا وګورو زبردست کنه بالکل داسې ښکاري لکه مټن دا ګرمه روټۍ دا پیاز او دا تروی واو ته وګورو تروی چې برف مزدار ښکاري کنه بالکل کني ماحول ټچ مې وردا اور سره مړی نان والا بازار والا او دا کړای هوټل والا او دا زبردست ټیسټ یب اوکے جی جزاک الله الله حافظ او نور تاسو مخته شو پیژو چې زه به اوس دې بعد چوای نو آی چې اوکے جی الله حافظ